السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دوستانو امید لرم چې ټول به ښه او روغ وئ. دوستانو دا څلورم پارت دی د موبایل سیټینګ په باره کې ده. نن به ستاسو ته څلور ډېر مهم سیټینګ وښیم، ستاسو ته به ډېر خوند درکړي او فایده ده ستاسو د دې نه واخلی دی. دا به ستاسو څنګه زده کوئ په دې ویډیو کې به انشاءالله مکمل ستاسو پې پوه کوم. ویډیو تر اخره پورې وګورئ دوستانو، ویډیو سکیپ کوئ ما. دا ویډیو در سره سیو کړئ او ستاسو په فایده راځي او د نورو ملګرو پښتنو ورونه هم فایده ترې اخیستی شي. دوستانو ویډیو به اوږدونه، پهله به ستاسو خپل موبایل سیټینګ به ستاسو خلاص کړئ. چې کله ستاسو خپل موبایل سیټینګ خلاص کړئ دلته ستاسو ته لیکلي دي سیم کارت اینډ موبایل ډیټا، په دا به دوستانو ستاسو کلیک وکړئ. چې کله په دا ستاسو کلیک وکړئ لږ به لاندې راشئ، په دا پوس خو موږ ته ستاسو ته مخکې ویډیو جوړه کړې دي، ستاسو زموږ یوټیوب چینل کې کتلی شئ. لاندې به راشئ دوستانو، کال سیټینګ باندې به ستاسو کلیک وکړئ. په چې کله ستاسو کلیک وکړئ دلته څلور اپشن ستاسو ته شو کړي دي دوستانو. ستاسو پهله کتلی شئ، پهله اپشن چې کوم ده فلش ان کال، لاندې ورته لیکلي دي د کیمرا فلش ویل بلینک اپن انکمینګ کال when the screen is locked or off. دوستانو د دې کې دا اپشن ستاسو دا اف چې لا خو لکه اسم باندې اوس که دا اپشن ستاسو داسې کولاو کو دې څه معنا ده هغه دا فایده ده دوستانو. دا فایده ده چې ستاسو موبایل که سایلنټ وي او که سایلنټ نه وي ستاسو ته چې څوک کالر کوي ستاسو ته دا بیک چې کوم هغه ده لایټ ته د کیمرې والا هغه فلش کوي بلیږي بس دوستانو د کال سره دا اپشن ستاسو په کولاولی شي او فایده ترې اخیستی شي. او دوستانو دلته لاندې لیکلي دي آټو آنسر، په دا چې کله ستاسو کلیک وکړئ په دې چې کله ستاسو کلیک وکړئ دغه آیکن دلته ډیسیبل ده آف ته ستاسو په موبایل کې به وي کوي نه دوستانو، په سرچ کې ستاسو کتلی شئ. نو دلته لاندې ورسره لیکلي دي اتوماتیکلی آنسر کال وین کنیکټډ ټو ایرفون اور بلوټوث ډیوایس. دوستانو که دا اپشن ستاسو آن وي خو صحیح ده، که آن نه وي دوستانو دغه به ستاسو دا قسم آن کړئ. چې کله آن کړئ ستاسو هغه به اتوماتیک چې ستاسو ته څوک رینګ کوي کال را کوي دی ستاسو بلوټوث لګولی دی په غوږ کې یا مایک اپشن ده چې کوم مایکونه دي دوستانو هغه تار والا چې کله ستاسو لګولی ستاسو ته څوک کال هم کوي دی ستا موبایل به ډایرکټ اتوماتیک هغه شي اټین شي، ستاسو خبرې ورسره کولی شي بغیر که ستاسو په جیب کې وي دی ستا موبایل به اټین شي، ستاسو ورسره خبرې هم کولی شي. دوستانو دلته لاندې لیکلي دي ډیلی آټو آنسر، دغه ستاسو ته څه وایي دی چې ستاسو چې څوک کال کوي په دې کې ستاسو خپل سیکنډونه ورکولی شي. چې کله ستاسو په دې کلیک وکړئ دلته ستاسو ته 3 سیکنډ ستاسو ته شو کړي دي، لاندې 5 سیکنډ دي او لاندې لیکلي دي 10 سیکنډ دي. ستاسو خوښه ده چې ستاسو چې څومره سیکنډې بعد به ستاسو اتوماتیک کال اوچتېږي. دوستانو 3 سیکنډ ستاسو مهم دي چې ستاسو ته څوک کال کوي، 3 سیکنډ چې څنګه تېرېږي ستاسو کال به ډایرکټ اتوماتیک اټین شي، ستاسو خبرې ورسره کولی شي. بیک ته راغلم دا سیټینګ دی وشو. او دوستانو دلته لاندې ورسره لیکلي دي کال سیټینګ دی، ورسره لیکلي دي وایبریټ وین کال از آنسرډ اینډ. دوستانو دغه اپشن که ستاسو داسې ان کړی وي یا آف وي، مثلا آف دی ستا په موبایل کې خو دا ستاسو آن که ایدي دوستانو دغه معنا شوه چې ستاسو ته څوک رینګ کوي دی، ستاسو ته مثلا ګنټي راغله خپل موبایل ته، ستاسو موبایل به چې اوچت کوي وایبریشن به ستاسو ته سټارټ کړي. وایبریټ چې کوم غه ده دردرای نشان چې کوم څه وي یا داسې ستا اواز وکړي هغه اپشن به دوستانو ستاسو ته دا کولاو شي. یو اپشن به ستاسو ته وکړي چې ستاسو موبایل اوچت کړو او ستاسو وایبریشن به ستاسو ته وشي. او دوستانو چې کله ستاسو اخري موبایل کټ کوی دی په اینډ کې ستاسو موبایل به بیا وایبریشن وکړي چې د موبایل نه کال کټ شو. دا قسم د اپشن ستاسو کولاولی هم شي او بندولی شي. څه فایده او نقصان یې نشته، فایده ستاسو ته شته. ستاسو په موبایل په جیب کې دی، ستاسو ته څوک اتوماتیک ستاسو موبایل چک شو که ستاسو رینګ راغی او خبره هم ورسره وکړئ ستاسو ته به پهله یو وایبریټ ستاسو ته غږي او اخري کې به ستاسو په موبایل به یو وایبریټ راشي چې ستاسو موبایل کټ شو او ستاسو دا اپشن پکې کولاولی هم شي. ستاسو ته دا هم فایده درکوي چې ستاسو خبرې کوي دی او موبایل مو کټ شي ستاسو ته په اخري کې به وایبریټ غږ سټارټ شي چې ستاسو موبایل کټ دی، ستاسو ته به پته ولګي چې آیا مونږه وایبریټ خو کټ شو کو مونږ ته او زمونږ کال کټ شوی دی. دغه دوستانو دا مهم سیټینګ شو، دا ستاسو په موبایل کې هم کولی شي. او دلته دوستانو لاندې ورسره لیکلي دي یوز پاور بټن ټو اینډ کال وین سکرین از آن. هدي دوستانو دغه معنا شوه که دا اپشن ستاسو اوس داسې کولاو کوم ما ول ډیسیبل او ما کولاو کو چې کله
مونږ ته څوک کالر وکړي او زه مونږ سره لیان یم یا مصروف یم کټ کوم یې یا کوم یې د کومه د موبایل لاک بټن چې کومه دا ستاسو بیک سایډ ته فینګر لاک وي یا ستاسو سایډ په فینګر لاک وي ستاسو ته زه په سکرین شو کوم دا تصویر کې که ستاسو د بیک سایډ ته فینګر لاک وي یا د سایډ طرف ته چې کوم موبایل وي هغه فینګر لاک وي چې خالي ستاسو یو بار یو وایي ستاسو کال به اتومات کاټ شي په ځکه چې دا بټن اپشن ستاسو دلته پکې کولاو کړی دی دوستانو که دا ویډیو مو خوښوي د ویډیو در سره لایک کړئ او د نور ملګرو سره یې شیر کړئ او د نورو ښه ویډیوګانو لپاره تاسو زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کولی شئ بالکل فری او د بیل آیکن په آل باندې کلیک وکړئ چې زه کومه نوې ویډیو ورکوم اواز تاسو ته وړاندې در رسیږي او زموږ فیسبوک پیج دی هډن ټریکس نوما دوستانو ما ورکړی دی په پښتو ژبه کې د تاسو فیسبوک کې سرچ کولی هم شئ ادر سره فالو کولی هم شئ هر ویډیو به تاسو په فیسبوک او یوټیوب چینل کې ملاویږي